In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, unit 7, lesson 4, part 1. You can open your books on page 99. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ سئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه اووم څپرکی څلورم لوست لومړۍ برخه ده او تاسو به د خپلو کتابونو نهه نویمه پاڼه راوړوئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېرې ورځ درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه لوستي دي. You know, in the previous lesson we have studied one section that was word study. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کې مې یوه برخه ولوسته هغه هم د word study برخه د کلمو زده کړه. د کلمو په زده کړې په برخه کې موږ کلمې موږ ته راکړه شوې او کلمې مو ولوستلې چې دغه کومې کلمې دي او کلمې مو د جملو په مناسبو ځایونو کې وکارولې. همداسې تاسو د کلمو کله چې کلمې د جملو په مناسبو ځایونو کې کاروئ نو د کلمو په کارونه باندې پوهیږئ چې دا کلمې باید په کومو ځای کې وکارول شي او د هغه معنا باندې هم د کلمو پوهیږئ او په اسان توګه مو هغه ویکابلري یا د لغتو زیرمه تقویت کولی شي. نو په دې برخه کې موږ ګرانو زده کوونکو کورنۍ دنده درلوده. هیله ده چې ټولو کورنۍ دنده ترسره کړئ لکه څنګه چې زه پوهیږم دا ټولو کورنۍ دنده راوړې ده. نو همداسې هره ورځ تاسو باید کورنۍ دنده ترسره کړئ. آماده کې درس په روسي شیبو کې ګورم. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, let's move on the main subject of our today's lesson. In today's lesson, we are going to study one section. That's grammar. د نن ورځې په درس کې به موږ یوه برخه ولولو هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې به موږ څه لولو لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګرامر په برخه کې موږ مختلف موضوعات په تېرو درسونو کې لوستي دي. همداسې مهم موضوعات راغلي دي تر څو موږ سره مرسته وکولی شي چې په ورځنۍ خبرو اترو کې له همدغه ګرامر څخه ګټه پورته کړو. همداسې که کله موږ ګرامر زده کوو تمرین کوو یې پراکټس کوو یې په خبرو کې موږ سره مرسته کوي په لیکلو کې موږ سره مرسته کوي او موږ چې کله یو متن لولو په هغه ګرامري جوړښتونو باندې په اسانه توګه پوهیږو او د متن هغه پوهېدنه زموږ لپاره اسانه کوي. ګرامر زیاتره موږ له غلطۍ څخه په ژبه کې ژغورو. Let's get started the main subject of our today's lesson. راځئ چې نن ورځې د درس اصلي موضوع ته ورشو. Before we start the main subject of our today's lesson, pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. مخکې له دې چې نن ورځې د درس اصلي موضوع پیل کړو ښه به وي چې تاسو قلم کتاب اماده کړئ، مهم ټکي در سره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او همداسې که د درس په جریان کې له کومې پوښتنې سره مخامخ کیږئ کولی شئ یاداښت یې کړئ، دا پوښتنه در سره په ذهن کې مو وساتئ، د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ تر څو په درس کې هیڅ ستونزه درته پاتې نه شي او په اسانه توګه وکولی شئ چې درس زده کړئ. نو ګرامر د نن ورځې د درس اصلي موضوع ده. لکه څنګه چې تاسو دا ټیبل ګورئ لومړۍ برخه کې راغلي ټایم کلازز، هغه جملې چې د وخت یا زمانې د جملو یو برخه ده. کلازز د جملې یو برخې ته وایي. جمله ده خو ولې نیمچه جمله ورته ویل کېږي. سبجیکټ لري یعنی فایل لري، ورب فعل لري، ولې بشپړه معنا نسي افاده کولی تر څو یو بله جمله نه وي د دې جملې معنا بشپړ کړي. دا د جملې یو برخه ده. جمله ده ولې ورته نیمچه جمله وایي چې بشپړه معنا نسي افاده کولی پرته له بلې جملې څخه. نو راځئ ګران زده کوونکو چې دغه برخه ولولو. Every clause must have a subject and a verb. هره نیمچه جمله یا هغه جمله چې د یوې جملې یو بشپړې جملې یو برخه وي نو هغه فایل لري او ورب هم لري، یعنی فایل او فعل دواړه لري. Look at this sentence. و دا جمله وګورئ. نو راځئ چې ګران زده کوونکو په دې باندې پوه شو چې ټایم کلاز څه ته وایي. د ټایم کلاز په اړه باید
موږ پوه شو. when they died they sank to the bottom of the sea. کله وای چې دوی مړه شول له منځه لاړل نو د سمندر تل ته ان د سمندر په تل کې ډوب شول، یعنی ډوب شول د سمندر تل ته لاړل. نو اوس په ټایم کلاس موږ څنګه پیژنو ګران زده کوونکو؟ ټایم کلاس دغه جمله ده دلته په دې برخه کې راځئ چې ولولو. This sentence has two clauses. دغه جمله وای دوه نیمچه جملې لري. دغه نیمچه جملې کومې دي؟ ځینې وخت کې ګرامر کې ورته فقره هم ویل کېږي، عبارت یا فقره. نو راځئ چې ولولو. A time clause and a main clause. یوه جمله یوه نیمچه جمله د ټایم کلاس جمله ده او بله مین کلاس اصلي جمله ده. نو راځئ چې دا ټایم کلاس او مین جمله په نښه کړو چې څه ډول. ټایم کلاس لکه تاسو چې ګورئ it has subject and verb when they died. کله چې دوی مړه شول له منځه لاړل. سبجیکټ په دې جمله کې چې دی ګران زده کوونکو؟ سبجیکټ دی. ورب died. کله چې دوی مړه شوه هم سبجیکټ لري، فایل لري او هم ورب لري، فعل لري. نو دا جمله کله چې دوی مړه شوه بشپړه معنا نه افاده کوي. نو څه وسوه؟ څه پېښ سوه؟ بلته په بله برخه کې مین کلاس راغلی چې دغه مین کلاس د همدغه ټایم کلاس معنا بشپړوي. نو راځئ چې ګران زده کوونکو دا مین کلاس لکه څنګه تاسو پوه شوئ مین کلاس د ټایم کلاس معنا بشپړوي. دواړه په مین کلاس کې هم تاسو ګورئ سبجیکټ ورب. they is subject, sank is the second form of sink او دغه سنگ چې د سنگ دویمه بڼه ده د فعل هغه تیر حالت دی. نو دلته په دې جمله کې دا سبجیکټ ورب لري خو دغه مین کلاس بیا بشپړه معنا لري. they sank to the bottom of the sea. یعنې د سمندر په تل کې دوی څه ډوب شو، یا هلته کله چې ډوب شول هغه ځای کې ځای په ځای سوه یا هلته لاړ. نو دا بشپړه معنا لري، بلې جملې ته ضرورت نه لري. همدغه مین کلاس د ټایم کلاس معنا څه کوي؟ بشپړوي. نو دلته نور توضیحات راغلي. a time class can go after a main class. ټایم کلاس چې ده هغه د ټایم کلاس له هغه اصلي جملې نه مین کلاس نه وروسته هم راتلی شي، مخکې هم راتلی شي، وروسته هم راتلی شي. په دې به ګران زده کوونکو دلته پوه شو چې کله مخکې راځي څه باید وکړو او کله چې له مین کلاس نه وروسته راځي دا ټایم کلاس څه باید وکړو. the meaning does not change. په معنا کې څه بدلون نه راځي. که دا ټایم کلاس له مین کلاس نه وروسته هم راشي په معنا کې څه تغییر نه راځي، او همداسې که مین کلاس لومړی راشي بیا ټایم کلاس وروسته راشي په معنا کې څه تغییر نه راځي. خو راځئ چې دا مین کلاس لومړی ولولو. they sank to the bottom of the sea when they died. نو دلته تاسو په مین کلاس کې پوهیږئ سبجیکټ چې ده they، ورب چې ده sank، او په ټایم کلاس کې چې ټایم کلاس کومه جمله ده when they died. سبجیکټ چې ده they او died. they سبجیکټ died ورب. نو کله چې ټایم کلاس لومړی راشي تاسو باید د ټایم کلاس یا د همدغې نیمچه جملې په آخر کې کامه کړئ تر څو له مین کلاس سره یې توپیر وسي. when they died comma they sank to the bottom of sea. نو دغه برخه کې تاسو ټایم کلاس چې مخکې راځي باید د ټایم کلاس وروسته کامه کړئ، او کله که مین کلاس لومړی راځي بیا کامې ته ضرورت نشته، او بیا وروسته چې دغه ټایم کلاس راځي دې ته موږ ضرورت نه لري. ښه ګران زده کوونکو هیله ده چې په دې برخه کې ټایم کلاس او مین کلاس باندې پوه شوي وي او دا مو زده کړي وي چې څه ډول دا کارول کېږي. ټایم کلاس څه ته وایي او مین کلاس څه ته وایي. نو د همدې کتاب نیمې پاڼې په دویمه برخه کې راغلي look at these sentences and وایي دا جملې وګورئ او ووایئ چې داسې say the time class. تاسې هغه ټایم کلاس وښیئ چې کومې جملې ته ټایم کلاس
هغه د وخت نیمچه جمله چې ده ټایم کلاز کومې جملې ته وایي. سی د مین کلاز هغه اصلي جمله نیمچه جمله چې ده هغه کومې جملې ته وایي. and change the order of the clauses او د همدغو قضیو clauses هغه ترتیب به تاسې بدلون کې راولي. نو راځئ چې دا جملې ولولو. لومړۍ جمله راغلې when Prophet Muhammad peace be upon him received the first revelation he was 40 years old. کله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې لومړی وحی نازل شوه، لومړی وحی ورته راغله، نو د یا دی په پیغمبرۍ باندې مبعوث شو، نو څو کلن و؟ 40 کلن. ټایم کلاز به تاسو له کوم ځایه معلوموئ؟ لومړۍ جمله تر ریولیشن نه وروسته ګورئ ټایم کلاز هلته څه لري؟ کامه لري. نو هیله ده چې همداسې تاسې پریکټس کوئ او باندې او مین کلاز یې he was 40 years old. دا مین کلاز. نو همداسې دا د ترتیب یې مونږ کولی شو هغه آردر د جملو هغه ترتیب هم سره رد و بدل کړو، څه توپیر پکې نه راځي. کیدای شي مین کلاز سر ته راولو او ټایم کلاز وروسته راولو، هېڅ توپیر په معنا کې نه راځي. که کله ټایم کلاز وروسته راځي مین کلاز لومړی راځي بیا کامې ته ضرورت نشته، او که کله ټایم کلاز لومړی راځي د جملې سر کې راځي بیا نو کامې ته ضرورت شته تر څو له مین کلاس سره توپیر وشي. نو راځئ همداسې دویمه جمله به ولولو. as they advanced to the north the Arabs were met by the Romans. وای کله چې دوی په شمالي برخو کې پرمختګ وکړ نو عرب له رومیانو سره مخامخ شو، هغه د روم کسانو سره د روم د نظامیانو سره مخامخ شو. نو دلته لکه څنګه تاسې پوهیږئ هغه ټایم کلاس چې ده په از باندې پیلیږي as they advance to the north. هلته کامه ګورئ دې ته وایي ټایم کلاس. او همداسې دویم برخه مین کلاس. تاسې دا برخه ګران زده کوونکو پېژنئ. نو اوس به زه دا نور جملې درته ولولم. یا ټایم کلاس او مین کلاس یې تاسې خپله په نښه کړئ چې کوم یو ټایم کلاس دی او مین کلاس دی. when they went away the family traveled on camels and horses. کله وای چې دوی لاړل نو کورنۍ په دې اوښانو او اسونو سفر وکړ یا د باندې حرکت. نو څلورمه جمله درته لولم. تاسو به ټایم کلاس او مین کلاس په خپله پکې پیدا کړئ. when someone was sick his mother used to make remedies. وای کله به چې څوک یعنی مریض شول نو مور به یې مخکې ورته هغه درمل یا دارو جوړول. او داسې پنځمه جمله راغلې the children all want to do different jobs when they grow up. وای ټول ماشومان غواړي چې مختلفې دندې ترسره کړي کله چې دوی لوی شي. نو کله چې ماشومان لویږي نو دوی دغه فکر دا شي چې دوی غواړي چې مختلفې دندې ترسره کړي. ښه دلته په دې برخه کې لاندې ګورئ تاسې به ټایم کلاس او مین کلاس په نښه کوئ څنګه لکه نن ورځ په درس کې مو ولوست. نو هیله ده چې تاسې همدا درسره تکرار کړئ. نو دلته وایي these words can introduce adverb clauses. وایي دغه کلمې چې دي دا څه معرفي کوي؟ adverb clauses. هغه قیدي نیمچه جملې څه کوي؟ معرفي کوي. کوم دي دا کلمات یا دغه کلمې کومې دي؟ after, as soon as, before, since, when. کله چې جملې په دې باندې پیلېږي همدغه جملو ته موږ adverb clauses ویلی شو. نو هیله ده ګران زده کوونکو چې د نن ورځې درس مو زده کړی. My dear students, if you are ready, let's do a quick recap of our today's lesson. You know, in today's lesson we have studied one section that was grammar. راځئ ګران زده کوونکو د نن ورځې د درس لنډیز ته ورسو. که څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې په درس کې مې یوه برخه ولوستل، هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې مې څه زده کړل؟ ټایم کلاس باندې پوه شو چې ټایم کلاس خپله کلاس چې ته وایي، یعنې کلاس هغه نیمچې جملې ته وایي چې فاعل او فعل لري ولې
په یوازې توګه بشپړه معنا نسی افاده کولی یا یې نسی څرګندولی. نو دې ته ټایم کلاز وایي. نو دا برخه مو ولوستله. هیله ده چې تاسې زده کړي وي او همداسې درسره تمرین کړئ، پریکټس کړئ تر څو په اسان توګه یې زده کړئ. Don't forget, my dear students, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. نو هیر منشي ګران زده کوونکو، د نن ورځې د درس په وروستۍ شېبو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده. هڅه وکړئ چې کورنۍ دنده مو په سمه توګه ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. اوس به مو قلمونو کتابچې اماده کړئ یا سبا ورځې لپاره به کورنۍ دنده ولیکئ. Homework. Write 3 sentences for time classes. نو دغه ټایم کلازز چې نن د ګرامر برخه وه، تاسې به 3 جملې ورته لیکئ چې ټایم کلاز څه ته وایي، په څه باندې پیلیږي او کوم ځای کې باید موږ کامه کړو، کوم ځای کې کامې ته ضرورت نشته. نو هیله ده ګران زده کوونکو چې نن ورځې کورنۍ دنده په سمه توګه ترسره کړئ تر څو د ګرامر برخه زده کړئ. دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. په مخه مو ښه شه. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.